السلام عليكم كنار دوستان ونن بازا تاستا دي كركر با حقلا باني او سو تازا او دير مهم خبرونا در کما سي خاص کرزا با تاستا ويما سي افغانستان با پا ايشا کاب كي كوم بايرخ سر ور داخلي گيا و اي سي سي دي ملي بايرخ با حقلا باني كوم خبر ور کرد دا بل بازا تاستا ويما سي رحمان ولا گرباز دي پاكستان عمر اكمل سي كوم دا دي آغ ريكارد مات کرد دا او دين الوا بازا تاستا ويما سي دي ايشا کاب كوارفان لوبم کا خير شروع كي دون كي دي سبات هم يوا لوبا تر سر كي دون کې دا مهم معلومات در سره شریکوم ویډیو تر اخره پورې وګورئ په هر سبا تاسو پوسی نور اعظم اوازه تاسو وایم سه که خیر دغه ایشا کپم شروع کې دون کې دا سبا ته خو دغه کوالیفاین لو لوبم که خیر شروع کې دون کې دی سبا ته اولنې لوب سه کومه تر سره کې دون کې دا هانګ کانګ سنگاپور سره لوبي او دغه لوب د افغانستان په وخت باندې د شپې 8 بجې که خیر شروع کې دون کې دا او دغه لوب تاسو کولای سه په پی ټی وی سپورت ان سپورت سٹار سپورت چینل سه کوم دا افغانستان کې اریانا تلویزیون بارم تاسو دغه لوبه لایف کتلی سي نو دغه لوبه کتلو کې خو کوم مشکل به که خیر نه راځي خو دغلته به زه تاسو وایم سي د افغانستان ملي ټیم په حقله باندې آی سی سي بیا دغسې خبر ورکړی ده سي افغانستان به ایشا کپ ته درې رنګه بیرغ سره ور داخلیږي او آی سی سي دغه خبره هم ورکړی ده سي دغه کرکټ او سپورټ ده او دغلته سیاست نه جدا ده نو موږ هماغه د افغانستان پخوانی بیرغ سي کوم د درې رنګه بیرغ دغه صرف منو او که چېرته د افغانستان ملي ټیم دغه یا دغه لوبغاړی سپین بیرغ سره میدان کې را داخل سي نو دوی به میدان نه وباسل سي او دوی ته به دوباره اجازه نه ورکول کیږي سي میدان ته ور داخل سي نو دلته خبره واضحه ده سي افغانستان به دغه درې رنګه بیرغ سره په ایشا کپ کې که خیر داخليږي او بل به زه تاسو ته ووایم سي د رحمان الله ګربز سي کوم ده د پاکستان عمر اکمل سي کوم ده پخوانی لوبغاړی ده د هغه یو ډېر غټ ریکارډ مات کړی ده دغه ریکارډ کوم سي رحمان الله ګربز د عمر اکمل مات کړی ده په 20 کلن نئی عمر کې رحمان الله ګربز یعنی 1599 رنزه په انټرنیشنل لوبو کې کړی دی او دلته که تاسو د عمر اکمل وګورئ هغه بیا په 20 کلنۍ عمر کې 1501 رنزه کړی یعنی ګربز ونه تقریبا 20 نه زیات رنزونه زیات کړی دی نو د دغه په وجه باندې رحمان الله ګربز په انټرنیشنل لوبو کې په دومره کم عمر کې دومره زیات رنزونه کړی دی نو خدای دې وکړي چې د فارم بیرته ایشا کپ ته راسي او ایشا کپ کې هم د افغانستان لپاره ښې لوبې ترسره کړي او بل به زه تاسو ته ما سي دغه تازه ورلد کرکټ لیگ پوینټ ټیبل سي کوم ده دغلته افغانستان سرورم مقام ته راغلی ده پاکستان سي دوه لوبې نه ډلې نه ګټلې دي پاکستان دریم مقام ته راغلی ده اول مقام باندې انګلینډ ده دویم بنګلادیش ده دریم بیا پاکستان ده سرورم افغانستان ده او دغه نور لیست کې تاسو کتلی سي نیوزیلینډ پنځم ده ویسټ انډیز بیا شپږم مقام ترلاسه کړی ده او دین علاوه به زه تاسو وایم سي پاکستان کرکټ بورډ بیا خپلو لوبغاړو ته اجازه نه ده ورکړې سي دوی په دوبۍ لیګ کې ولوبېږي یا بګ بیش لیګ کې یا د ساوت افریقا لیګ کې ولوبېږي دغه هغه لوبغاړو ته دوی اجازه نه ورکوي کوم سي د پاکستان لپاره په ملي ټیم کې لوبېږي خو کوم لوبغاړی سي ملي ټیم کې لوبې نه ترسره کوي هغوی ته بیا دوی پاکستان کرکټ بورډ اجازه ورکړې ده سي دغلته په دوبۍ لیګ کې اولنی پاکستاني لوبغاړی سي کوم اخیستل سوی ده هغه اعظم خان ده د پخوانی لوبغاړی معین خان زوی سی کوم ده دغه تیر نړیوال جام کپ کې د پاکستان ملي ټیم کې مو اعظم خان اولنی پاکستان لوبغاړی ده سی په دوبۍ لیګ کې اخیستل سوی ده نو همدغه سی تازه خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم در سره سبسکرایب کولای سی.